باز بشی بچیا وزر اړوا را اړوا باز بشی بچیا وزر اړوا را اړوا ز جوټې د غرونو په سر اړوا را اړوا ز در باندې تند ماتوم د پخوانی پښتون ز تر باندې تند ماتوم د پخوانی پښتون شور کا وتاویگا خیبر اړوا را اړوا او هسې خو بوایو چې جانان بوي جانان بوي هسې خو بوایو چې جانان بوي جانان بوي ټول شپسیلې دغور اړوا را اړوا. سلامونه او نیکی هیلې په پروګرام د غره لمن کې زه باچا خان چټکو او تاسو ته دې پته وي چې په پروګرام د غره لمن کې منګه ادبي خلک میلمه کوو. هغه خلک میلمه کوو چې په ادب پوهیږي، د ادب سے تعلقي، د ادب سے ناسته پاسته وي. نن راسه ځوان زلمی شاعر سلمان ویاړ صاحب راسه په پروګرام کې میلمه دی. خپل یو نوم لري، خپل مقام لري، خوږ لیک کوي، ښه لیک کوي. نن راسه میلمه دی سلمان ویاړ صاحب. ورځم د هغو په طرف سلمان ویاړ صاحب پروګرام کې تستړي مه شو. ډیره مننه، ډیره شکریه باچا خان چټک صاحب. خپل مختصر شان تعارف راسه وکړئ. مننه. زما خپل نوم چې کوم دی دا سلمان دی او ادبي نوم چې مې کوم دی دا ویاړ دی. ویاړم تخلص. جی جی. سلمان صاحب په پروګرام کې راسه کس شعرونه شریک کې غزل لسه تیارون. مننه. ولې نه ډایرکټ د یو غزل ویم چې د محبت ځان له دنیا ده لیونی، د محبت ځان له دنیا ده لیونی، ضروري پکې وفا ده لیونی. او دا نظر دی بې قیمته دی قسم خو، دا نظر دی بې قیمته دی قسم خو د لکونو د خندا ده لیونی. مننه. او ته راځه صرف په پټه مې حلال کا، ته راځه صرف په پټه مې حلال کا، جنازه مې په مولا ده لیونی. مننه. او د دې کلي نه سلګۍ سلګۍ راځي، د دې کلي نه سلګۍ سلګۍ راځي، په دې کلي کې ژړا ده لیونی. مننه. او اله زر راځه قسم دې در نه خوري مې، اله زر راځه قسم دې در نه خوري مې، دا د ستا د یاد بلا ده لیونی. مننه. او دا پاڅېږم راغورځېږم چې ویاړه، دا پاڅېږم راغورځېږم چې ویاړه، دا په مینه کې سزا ده لیونی. دا غزل د مسافرو ته ډالۍ وي، که په وطن کې دي که د وطن نه بهر دي. چې دروازه کې راوتمه یاره، چې دروازه کې راوتمه یاره، په چغو چغو جړېدمه یاره. مننه. بس په سلګو مسافري لنډه شوه، بس په سلګو مسافري لنډه شوه، ګنې تر څو به کړېدمه یاره. مننه. او داستا نوم به مې په زور اغستو، داستا نوم به مې په زور اغستو، قسم څه بل شانت دردېدمه یاره. مننه. او چې زه به څومره سوځېدمه یاره، چې زه به څومره سوځېدمه یاره، خو هسې تا ته خندېدمه یاره. مننه. چې زه به څومره سوځېدمه یاره، چې زه به څومره سوځېدمه یاره، خو هسې تا ته خندېدمه یاره. او ستا په فکرونو کې ویاړه اکثر، ستا په فکرونو کې ویاړه اکثر، زه به بې هوشه پرېوتمه یاره. ډېره در سره شعر کومه چې ستا په فکر کې غمونو لیونی کړم، ستا په فکر کې غمونو لیونی کړم، سو افسوسونو لیونی کړم. او ستا د مینې انتها کې مې لیکله، ستا د مینې انتها کې مې لیکلي، ستا د مینې کتابونو لیونی کړم. مننه. او درپسې داسې بدحاله شومه ګرانه، درپسې داسې بدحاله شومه ګرانه، د ژوند تنګ شومه وختونو لیونی کړم. مننه. پر هرونو لا ملهم ګورم جانانه،
پرهرونو له ملهم ګورم جانانه د مین زړګي دردونو لیونی کړم او چرته امن لا مشال ګورم ملګرو چرته امن لا مشال ګورم ملګرو په دې خاوره کې شرونو لیونی کړم مننه او اخیری بندې وي اوس د خیال دنیا آباده کمه چرته اوس د خیال دنیا آباده کمه چرته زه ویاړ خپلو سوچونو لیونی کړم زوړ یو غزل در سره شعر کوم چې هر ماښام او هر سحر به مې لیدله هر ماښام او هر سحر به مې لیدله یوه څوک و بس اکثر به مې لیدله میخانه کې مې بلا جامونه سکل خو میخانه کې مې بلا جامونه سکل خو چې نه خوب کې د کوثر به مې لیدله مننه د بارودو بربادۍ به درته څه ویم د بارودو بربادۍ به درته څه ویم سره لمبه په پېښور به مې لیدله مننه او یوه ناره وه د بدلون چې چا وهله یوه ناره وه د بدلون چې چا وهله په دې خاوره سراسر به مې لیدله مننه او ستا د مینې انکاري نه قسم خو ستا د مینې انکاري نه قسم خو مزدوري پکې بهر به مې لیدله مننه او ښکارېدله چې ویاړه بې وسي وه ښکارېدله چې ویاړه بې وسي وه څوک صحرا کې په نمر به مې لیدله ډېره مننه ډېره مننه کوو د سلمان ویاړ صاحب د یو بل پروګرام پورې ماله اجازت راکوي د الله پامه